السلام علیکم ملګرو، زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان. ټو نه پیل د وصال خان او د ګلچاهد د ویډیو ګوري، اغه نه پس یو ډیر زوري پیغام تاسو سره شریکوم. نو ویډیو مکمل ګوري راځي. سافټویر دیول په نیمه ګنټه کې در نه در نه اپډیټ کوم، مافیا نه یو وختي مانی کنه مانی بس یرا شیخ لو مونږ دا وو کنه چې ډیر ګرم ګرم راځي چې اوري غپته به لګي او پته به لګي نو چې ورپسې عملګرو تاسو دا ویډیو کتره وصال خان او د ګلچاهد ده چې وصال خان ټوټلی سړی د ګلچاهد تخلي زموږ په اسلام کې دا سدي چې کله غلط کار ته ست په معاشره کې کیږي نو داغه خلاف جهاد وکړه. که جهاد نشي کولې کمزوري نو په خوله باندې هغه پسې بد وایي، مطلب چې دا کار غلط دی. که په خوله نشي ویلې دومره کمزوري نو بیا په زړه کې هغه پسې بد وایي. نو دې ځکه وصال خان لزدا پیغام ورکوم چې ټول ورځ په دې سوشل میډیا لګیای چې سیاست نه ډیسکس کوم، ټول ورځ هم دا وصال خان لګیای په مولانا فضل الرحمن بس غله ډیزلی ډیزلی وایي، غله وایي چې تداسي او تداسي. او د ګلچاهد دا کار چې کوم دی، دغه شیخ شفیولای چې نوم دی په ملیشیا کې دی، د مکمل ثبوت سره راغی چې کوم هغه آډیو کال لیک شو، هغه آډیو کال هم په ویډیو کې شریک کړو. مکمل ثبوت سره هغه ویډیو جوړه کړې وه چې د ملیشیا له سده په راځي، ملیشیا کې د سب قسم کاروبار جوړ غواړي، خو هغې نه باوجود هم وصال خان چې کوم دی هم دغه خلک سپورټ کوي. مطلب دې نه خو ظاهره دا شو وصال خان چې ته هم دغه خلکو طبقي والی عمدغه نیچر به دستام وي، عمدغه فطرت په دستام وي، ځکه ته دغه خلک سپورټ کې. بل کچرې دغه امیر صاحب د ملیشیا چې کوم شفیولا نوم دی، کچرې دی پناه کوي نو موږ به د سایډ نه شتو. خو چونکې دی مکمل ثبوت سره راغلی او په سوشل میډیا باندې ګوره، زموږ د پښتنو یو ډېر غلط تصویر خورېږي. او بیا څه قسم دا یو سوشل ورکر چې هغه بیا دغه کار سپورټ کوي، دغه خلک سپورټ کوي، نو نالت په دغه خلکو باندې شي. او بیا موږ خلکو له هم پکار چې داسې قسم خلک نه سپورټ کوو. لکه وصال خان مثال به زه درکړم، ویډیوز به ما کته د وصال خان، خو چونکې چې دی دغه رنګ کوي نو دی به مونږ انفالو کوو. تاسو ټولو زه ریکویسټ کوم چې څومره هم د وصال خان کتونکي دي، نو چې دی دغه رنګ کارونه کوي، دی دغه رنګ خلک پروموټ کوي په سوشل میډیا باندې، نو موږ له پکار چې دنه مونږ بایکاټ وکړو. د دا پیج دی، د دا څومره هم یوټیوب چینل دی یا څومره هم پیجونه دی، موږ له پکار چې د مکمل بایکاټ وکړو په سوشل میډیا باندې. داسې خلک پروموټ کول پکار چې هغه یو پازیټیو ویډیو، یو پازیټیو کنټینټ سوشل میډیا ته راوړي. د پښتون عزت په زیاتېږي په انټرنیشنل سطح باندې هم، ځکه تاسو له پته نن سبا هر یو کس هم دی میډیا ته ناست، ټي وي څوک نه ګوري، دغه فیسبوک هم دغه یوټیوب چې کوم دی، دی نه خلک ځان اپډیټ کوي. نو چې په دغه فیسبوک هم په دغه یوټیوب دی لګند میلاویږي، نو تاسو خپله سوچ وکړئ چې زموږ د معاشره به کم طرف لځي، زموږ نوې کل د بسه میسج میلاویږي. نو تاسو او موږ ټول له پکار چې موږ په سوشل میډیا باندې داسې خلک سپورټ کړو چې یو پازیټیو تصویر روڑی دی سوشل میڈیا تا، پازیٹیو کانٹینٹ روڑی، خی خبری روڑی، خلق تے سجدہ کڑا کئی نمونگ لپا کر جی داسی قسم خلق مو سپورٹ کو، نا کہ دغه رنگ خلق چھا بے حیائی پیلا وی پا سوشل میڈیا باندے، او دا پختون یو ډیر غلط تصویر دی معاشرے لشو کئی چھ پختون خو والے دا رنگ دے، نو داسی قسم خلق کو نمونگ مکمل بای کاٹ پا کر دے. دې ځکه به زه د ملیشیا دی امیر صاحب لدا پیغام ورکم، کچرې ته په حق نو بالکل مې رېږه، مونږ به ټول تا سپورټ کوو، د زړه نه به تا سپورټ کوو، په هر قسم به تا سپورټ کوو. او صرف د ګلچاهد کیس کې زه خبره نه کوم چې څومره هم په دې سوشل میډیا باندې غلط خلک دي، نو کوم ته د غلطو خلکو خلاف روزي نو مونږ به تا ان شاء الله سپورټ کوو. نو د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني، ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. ډیره زیاته مننه، والسلام.